پیغمبر اسلام فرمایي 2 وخت د ابو داود حدیث دی د په 2 وخت کې چې سړی دعا وکړي الله قطعا نه ردی کې ردی نو ډېره کم ردی. اولنۍ دعا چې د عزیزانو هغه د اذان پر وخت اذان شروع دی سړی دعا وکړي. صحیح. اوس موږ خو د اذان پر ټیم باندې موزیک نه پرېږدو. پخوا کستۍ په یاد دی دا زموږ ډریوران چې به موږ په دا بسانو مسانو کې تلو راتلو پېښور و کراچي وارځی چې بو نو به دغه پر ایدره چې به کله رالی دا موټر یا بس یا شی دا موزیک شی به لګولی و پر ایدره به رالی قرار پکړي. حالانکه دغه د ایدرې و موړو ته دغه موزیک قرارېده هېڅ فایده نه کوله خو صرف دومره عبرت و چې دا مې ځای دی دا شی و چې دا مې ځای دی. اوس خو په ایدره کې موږ ناست یو موبایل غزلې راته لګېږي. زموږ آخر ژوند انجام دی چې ته راورسېدی تاسو اندازه ولګوئ. بیا بله خبره دا ده چې کله به اذان شروع سو اذان د اذان پر ټیم قطعا هندو بلا هم چې ډول وایي ډول به پرېښوئ. ډول زنا نه دی ډول چې وایي دا چې به اذان شروع فورا بیا دا ډول کښېښو فورا. اوس زموږ ته بابولاله چې ویل کېږي دا تر ګرده شپه د ډمانو زامن چې ورته ناست دی دا اذانونه هم شروع د دوی بابولاله هم شروع خاص د تهجد پر ټیم چې الله پاک سره څنګه ښایي اول اسمان ته راشي دلته زموږ دا آخري زور دی ډول والا سرنا والا تڼ والا نه دلته نازک ځوانان دا ځانونه سره څیري داسې خپله اوړي را اوړي. موږ ته په تراو کې میندلي یاست موږ ته دا د حج په میدان کې مې میندلي یاست جهاد به نو نه در یادوم بده خبره ده جهاد خو نو اوس بیخي ډېر موږ هلته هم لیدلي یاست. صحیح سو د اذان پر وخت سړی دعا وکړي د الله رسول فرمایي الله نه ردوي که ردوله نو بیا ډېره کمه ردوي اب هم یو شی چې الله یې ردوي که نه الله یې نه ردوي. د اذان نه دی اذان دا زموږ ته پخوا زنانې چې بې وې عزیزانو چې اذان به شروع سو دا زموږ په کور کې خو زموږ ته زنانې دي دا پړونه مړونه کې مور ده یا خور ده لور ده ورور دی زوی دی پړونې د سره شوه سوی نو خیر چې پر سر یې خو ډېره ښه خبره ده او که لیرې سي نو ګرده خپلوان دي پروا ډېره نه لري. نو چې دا اذان به شروع سو فورا به دې زنانو د خپل سر پټ کړي. اوس نه د پنجاب زنانې چې اذان شروع دی فورا پر سر باندې پړونې مړونې راکاږي دا ډېر ثواب دی ډېر اجر دی. ښځې په دا خبرو نه پوهېږي. زموږ کورو کې څه یو واده دی د یو نږدې ورېرې واده مې دی نو دا زنانې هغه نوکریځي مکریځي کیسې مېسې کولې دا د ښځو په ژوند کې دا نوکریځي ډېر غټ رول لري. دا نو د دوی خوشحالي د غم نو ګر سره ورک دی. صحیح سو دوی په غم کې د نوکریځو خلاف دی په شادي کې نوکریځي پر راځي بس نوکري دا د دې نوکریځو دندو ته چې ما وکتل ما ول خدایه بس ما از ما بچی نیم څه نوکریځي مکریځي ما ښه ارمانونه په وکړې په دوژخ بیا نوکریځي نشته دی نه چې هلته هم نوکریځي غواړي. صحیح سو دوې خبرې پکې راغلي ښه ارمانونه په وکړې هلته بیا نوکریځي نشته دی نه چې غواړي. نو دا زنانې چې به وي دا محترمه زنانه هغه به چې په اذان شروع سو پر سر به پړونې راکش کړي. رابعه بصریه خو نو ډېره مشهوره ښځه تېره سوې ده دا چې کله وفات سو بیا چا په خوب ولید الله څه معامله د سره وکړه الله وبخښم ول پر چی شی وبخښل ولې وخت پر ډوډۍ ناسته وم ګوله مې جوړه کړې وه نو زما له سره دا چادر ښویېدلی و ښکېدلی و نو بیا اذان شروع سو زما دا ګوله په لاس کې زما دا ګوله و خولې ته نږدې وه چې مال زه به دا ګوله کوم هلته اذان شروع سو ما ګوله خولې ته وانه چوله ما کښېښوله اول مې پټ د خپل سر چې دی هغه پټ کړي چادر و پړونې مې راکش کړي د هغه بعد بیا دا ګوله ما وکړه ول الله پاک راته وفرمیل پر یوه خبره دې بخښم ما یا الله پر چی شم بخښې ول پر دا خبره دې بخښم چې ته اذان شروع سو ګوله دې په لاس کې وه نو په کار دا وه تا به ګوله خوړه کړې وه په خوله کړې وی بیا به دې پړون راکش کړی وه خو تا اول زما نم کوي زما ادب و احترام کوي ګوله دې کښېښه اول دې خپل سر پټ کوي زما د احترام د نامه الله اکبر الله اکبر بیا دې ګوله وکړ په دا خبره دې بخښم. طبراني حدیث دی پیغمبر علیه السلام فرمایي چې په کومه محله کې اذان کیږي الله پاک پر دې محله عذاب نه راولي. صحیح او بل مفتی شفیع صاحب لیکلي دی غالبا
یو ډېر لوی الله والا و دا وفات سو تهجد ګزار چې وفات سو نو بیا د ده څنګ ته یو آهنګر اوسېدی دا اوسپنې شمې چې دا اوسېدی دام وفات سو چې وفات سو دغه آهنګر چې کوم درجه الله پاک ورکه و هغه بزرګ ته چې کومه درجه میلاو سوه بزرګ و تاجد ګزارو الله والا یو آن به هم د دنیا کار نه کوي هغومره لویه درجه و ده ته میلاو سوه د آهنګر ته چا په خوب ولیدي پوښتنه ځینې وکړه دا ولي دا څنګه درجه درته میلاو سوه اوله خبره دا ده چې دا بزرګ به تهجد کوي زما په زړه کې به دا ومالي الله ما ته هم توفیق د تهجد راکړې زه بیا غریب یم د بچیانو دپاره یو ګوله پیدا کوم بس نه یم ورفارغه دویم ما دغه مارتول داسې پورته کړی و چې ما پورته کړی و چې هلته به اذان سو الله اکبر ما به داسې شاته وړی و ما بل وار نه کوي پر دې اوسپنه ما به دا مارتول کښېښوی زه لمانځه له تلم الله پاک پر دې خبره وبخښه الله پاک پر دې خبره وبخښله د اذان ډېر احترام کوي د اذان احترام چې موږ کوو دا د طالب غه نه کوو یا چې زه اذان کوم یا دا زما احترام نه دی دا د الله اکبر احترام دی دا د محمد رسول الله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله په دغه وخت پیغمبر اسلام مبارک فرمایي څوک دعا وکړي الله یې دعا نه ردوي الله یې دعا قبلوي الله دې موږ ته رانصیب کړي اذانونه خو هر ورځ کېږي اوس موږ هغه ځای ته رارسېدلي یو چې اذان وسي موږ نور پسې ګناهګاره سو ټیپ نه بندوم ډول نه بندوم موزیک نه بندوم او اتڼ نه بندوم صحیح سو الانکه دا مودي نه دی مودي څونه بد سړی دی دا یو پروګرام یې کوي اذان شروع سو مسجد په نږدې و چې اذان شروع سو فورا ودرېدی ولاړ چې اذان ختم سو بیا چیش وکړي بیا خپل بیان وکړي یا د نامه دپاره هر شی چې وله د الله د نامه احترام پکې راغلی دا یې موږ ته راوښود موږ یې نه کوو ده وکړي هر شي دپاره چې کړی د مسلمانانو دپاره یې وکړي چې یاره ستی اذان دی ستی دپاره ډېر محترم دی نو زه بیا هم وکړم ښه اوس څه چم په کوو صحیح موږ غیبت نه پرېږدو بهتان نه پرېږدو بدکاري نه پرېږدو شراب څښو الله عیاذ بالله استغفر الله اذان را باندې شروع شي موږ دا شراب نه پرېږدو مودي خپل بیان پرېږدو نو چاته به الله پاک ایمان صحیح ور نصیب کړي صحیح نو د اذان پر ټیم سړی دعا وکړي الله یې نه ردوي الله دې را نصیب کړي الله دې را نصیب کړي دعا د آخرت دعا وکړو دا اللهم ربنا اتنا فی الدنیا ډېره اسانه مه در وښوله ډېره اسانه دعا ده